سلامونه ملګرو، په دا هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس تاسو ګورئ باور لټون یوټیوب چینل. پر دغه ویډیو کې زه تاسو ته د دوه شیانو په هکله معلومات درکوم. لومړی د یوټیوب پالیسي، دوهم دوستانو پرې انټرنیټ. لومړی راځو د یوټیوب پالیسي ته. ګرانو ملګرو، د یوټیوب یو له مهمو پالیسي او له مهمو قوانینو څخه دا ده که چیرې تاسو په هر هغه څه چې پریمیم ورژن لري او تاسو خلکو ته د پري لاسته راوړلو زمینه برابروئ، نو دا د یوټیوب خلاف ده. که چیرې تاسو دغه ډول ویډیوګانې جوړې کړئ او په یوټیوب یې اپلوډ کړئ، دا د منلو وړ نه دی او ستاسو ویډیو ډیلیټ کیدی سي. یو ساده مثال په دې ډول ورکوم. ګورئ ملګرو، د کپ کټ پرو ورژن په پیسو ده. که چیرې تاسو داسې ویډیو جوړه کړئ چې تاسو کولی شئ کپ کټ پرو بالکل په پري ډول ترلاسه کړئ، دغه ډول ویډیوګانې د یوټیوب لخوا په هیڅ ډول د منلو وړ نه دي. تاسو ویډیو ډیلیټ کیدی سي. که چیرې یو ځل ډیلیټ شي وارنینګ درکوي، دوهم ځل سټرایک درکوي او دریم ځل شاید ستاسو چینل په بشپړ ډول ډیلیټ شي. ګرانو ملګرو، دا د له ځان څخه نه وایم بلکې دا د یوټیوب مهم قوانین او د مهمو پالیسیو څخه ده. څو ورځې وړاندې ما د انټرنیټ اړوند ویډیو جوړه کړه چې تاسو کولی شئ پرې انټرنیټ ترلاسه کړئ. یا دا ویډیو یوازې یو ساعت وروسته د یوټیوب څخه ډیلیټ شوه او ویې لیکل چې دا زموږ د پالیسۍ خلاف ده. که چیرې دوهم ځل لپاره اپلوډ کړئ نو تاسو ته سټرایک درکول کیږي. نو که چیرې تاسو یوټیوب چینل لرئ او یا هم غواړئ په راتلونکي وخت کې یوټیوب باندې کار سټارټ کړئ، دې ټکي ته حتمي جدي پاملرنه وکړئ تر څو تاسو چینل ته دغه ډول زیانونه ونه رسیږي. دوهم دوستانو راځو چې څرنګه کولی شو پري ډیټا یا پري انټرنیټ ترلاسه کړو. ګرانو ملګرو، لکه څرنګه چې په پیل کې یادونه ما وکړه چې موږ نشو کولی د پري انټرنیټ ویډیو په مستقیم ډول یوټیوب ته اپلوډ کړو، ځکه دا د یوټیوب خلاف ده. که چیرې تاسو د پري ډیټا غوښتونکي یاستئ، طریقه درښیم، خو له هغې نه وړاندې دې ویډیو ته لایک ورکړئ او زموږ د تشویق او ملاتړ لپاره یو ښه کامنټ وکړئ. راځو دوستانو چې څرنګه کولی شو پري انټرنیټ ترلاسه کړو. هغې دپاره ګرانو ملګرو راشئ د ویډیو له ډسکرپشن څخه لیدنه وکړئ. کله چې تاسو په دې مور اپشن باندې کلیک واخلئ، دلته دې ته ویل کېږي د یوټیوب ډسکرپشن. په دې ته کې لیکل شوي د اپلیکیشن لینک. کله چې تاسو پر دا لینک باندې کلیک واخلئ، تاسو یو بله صفحه راځي. د یادې صفحې وروسته کولی شئ تاسو له موږ سره په ټلګرام چینل کې ګډون وکړئ. هلته همدا ویډیو شتون لري چې څرنګه کولی شو پري انټرنیټ ترلاسه کړو. په دغه طریقې سره به تاسو وړیا انټرنیټ ترلاسه کړئ او ترڅنګ به وکولی شئ مکمل سیټینګ د خپل موبایل برابر کړئ. نو ګرانو ملګرو، زموږ دا ویډیو تر همدې ځایه و. که چیرې ویډیو معلوماتي وه، حتمي لایک ورکړئ او چینل ورسره سبسکرایب کړئ.